دا شعری پلی کلاو چھے اگر پر دا صبر رو اے زمین است ہمین است ہمین است ہمین است تاسو مولا چھے قرآن تربیت کتاب دے چھے کلا ترخی ذکر کین خواگا چھے خواگا ذکر کین ترخی وز دا ترخو ذکر ہو شو وز خواگو تا غوکشی ان لذین بے شک اخل کامن جی مان اور جامن سر دکھ کرو نہ کئی کانت لہما دی بلا بوئی جنات البردوس باغنا دی خو خسور نزلا من مستیا حزم بارک راضی جے اللہ نے چواڑی نو جنت البردوس واڑی دا اعلی جنت اللہ لازم نصیب کھا او یو عالم لگلی جس دا تلاڑا مدی دا تا دی اگریتا اگریتا او د نور جهان قبر لاړه نو هغه بچا به د چاچی خزوه هر به دغه کمپلیکس ټوکړو دا شعری پیلی کلاو چې اگر پر دا صبر رو ای زمین است همین است همین است همین است ک پر دوس پس مګه کی چرته یې نوم داده اوم داده اوم داده نشنا خرچه پکړه ده نه په ټوله دنیا کې و عجیب څه زونه دی و دی انډیا په کې دغه جہانگیر مقبرہ تھا ہاں نور جہاں مقبرہ تھا دا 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 دنیا عجوبہ تھا عجوبہ خاص ویام چی او شعر پیدا لی کلے دے چی اگر پر دا صبر روئے زمین است ہمین است ہمین است ہمین است کہ جنت الفردوس پر دنیا کی نم دا دے دا دے دا دے خالدی نے پیجا دویا من تیجے بدائی چی ہمیشہ بودی پائی کہ لا یبغون عنہ وجہ نبلٹے دینک حوالا بیزے کے دل بل چرتا تلل جنتیان بدا نواری چلے جنت نمو چرتا بل چرتا لارشو لگا داوار خلق ہوئی چی غرد سیل لارے کنا دغرون دا خلق ہوئی چی منگ چرتا اوار سیل لارے کنا خود جنتیان بچرتا دا نواری چی منگ جنت نبل چرتا سیل لارے لگا چی بل سے جنت مقابل بسو بوکی اللہ دی زمان نصیب کی